پخوانی زلمی دی اتفاق پیدا کړو او دا تاسو د پښتون چې کوم دی بیا هم شعر و شاعري او ادب یا د خبرندان یا پښتون افغان وطن هغه قوم کې چې شاعر نومیالي او هغه شاعران چې واقعا هغوی د درنو اوریدونکو او لیدونکو مونږ سره نن د پښتنو ټولنیز ولسولیز ګوند وسنی مشر تاریخ پو ایډوکیټ ښاغلی علي خان مسعود په دې ادبي او سیاسي حجره کې ناسته لري چې د پښتو سیاسي ډګرې په خپلو سیاسي هلو ځلو لا پسې ښکلی او پیاوړی کړی دی. مونږ ورته په دې ادبي او سیاسي حجره کې د زړه د تله هرکلی ویو. مسعود صاحب هر کله راشئ، ستړي مشئ. تاسو نه ډېره مننه، ډېر خوشحال یم چې نن د ستاسو حجره کې زه ناست یم. مسعود صاحب که زموږ لیدونکو او اوریدونکو ته د خپل ځان په هکله لنډ معلومات ورکړئ. زه به دومره ووایم لکه څنګه ستا معلوم واخیست. زما نوم علي خان مسعود دی، په پښتنو کې د مسعود قبیلو نه یم. د هغې ځای د تقسیم مطابق جنوبي وزیرستان ورته وایي او تحصیل سرویکي نه یو شمنخیل زموږ ورکوټی شاخ دی که او ما خپل ابتدایي تعلیم چې کوم دی دا په وزیرستان په خپل وطن شهور تنګي کې کړی دی. بیا لسم ټولګی چې های سکول ورته وایي ټانک نه کړی دی. بیا بی اے کالج ما د ډېر اسماعیل خان نه کړی. زه په ډېر اسماعیل خان کې بیا د یونین جنرال سیکرټري هم پاتې شوی او بیا په 1980 کې زه پېښور ته لاړ. هلته ما بیا پولیټیکل ساینس کې ایم اے وکړه. په ایم اے نه پس ما بیا چې کوم دی په لا کالج کې داخله واخیسته. بیا زه د لا کالج د یونین صدر هم پاتې شوی او 1984 کې بیا مونږ هلته چې کوم سیاسي ځلې هغې په وجه باندې مونږ تقریبا 11 میاشتې زه او افریقا بیا بندي شوي وو. مسعود صاحب څومره موده کېږي چې تاسو دې سیاسي میدان ته راغلي یاست او ستاسو د کورنۍ کوم غړی تاسو ملګرتیا کوي او که نه؟ چې رښتیا ووایم د کورنۍ هېڅ غړی زما سره په دې سیاسي ډګر کې نه و او زه چې کوم وخت په کالج کې وم او دا 1948 و که نه په هغه وخت کې د ایوب خان خلاف اجیټیشن مظاهرې شروع شوې وې. ما ته ښه یاد دی چې اجمل خټک خدای دې وبخي اوس په دې دنیا کې نشته، هغه ډېر اسماعیل خان ته راغلی و. اول ملاقات ما اجمل خټک سره وشو او چونکې سیاسي پاخه نو خو د ملي غورځنګ خوند راکوو چې څومره مونږ اجمل خټک ته نږدې کېدو د سیاسي غورځنګ په تاریخ په دې کې کوم تکلیفونه او د باچا خان کوم مصیبتونه په ځا باندې ورو پیدو. نو سړی ویلی شي چې 1980 نه د نومبر میاشت وه چې ما اجمل خټک اول ځل په ډېر اسماعیل خان کې ولیدم او دا د اجمل خټک سړی ویلی شي برکت و د ده کې هغه یو کشش و مقناطیس و چې مونږ دې طرف ته راکش کړو. مسعود صاحب کله چې تاسو آلمان ته راغلی په هغه وخت کې د پښتنو سیاسي خوځښت څنګه و او د پښتنو ټولنیز ولسولیز ګوند د جوړېدو ضرورت څه و؟ ما ته یاد شي خو چې زه اپریل 1980 کې د کابل نه ماسکو ته لاړم. بیا د ماسکو نه د اورګاډي په ذریعه برلین ته راغل چې په وخت کې مونږ یو ملګری میاشا جان امیچنس او پېښور یونیورسټي کې پروفیسر دی او بیا مونږ فرانکفورت ته راغلو او فرانکفورت کې اول ځل دپاره مې ډېر ملګري وپېژندل چې ما ته ښه یاد دي چې ما ته پته ولګېده دا سړی زموږ د لاین دی. هغه ډاکټر کبیر جان ستوری و چې په هغې وخت کې چې کوم دی په دوچویله کې کار کوو او دا ما ته ښه یاد دي چې اول د مۍ 1980 کې ما کبیر په فرانکفورت کې وپېژانده. هغې ورځې نه چې کوم د موږ سره ملګري شو خو په هغه وخت کې پرابلم دا و چې دلته خلقي او پرچمي دوه کمونیسټي د محصلینو غورځنګونه و که نه او کبیر جان اول سړی و چې مونږ دا وپېژنده چې دا نه خلقی دی نه پرچمی دی یو ملي دی او زمونږ د راتګ سره کبیر جان پارټي هم دلته مضبوطه شوه د ملګري هم ډېر شول. نو بیا په هغې وخت کې مونږ یو غورځنګ جوړ کړ چې په هغه غورځنګ کې چې کوم دی ډاکټر شیر افضل دی و پکې شیرین دی و دا ټولو چې د پښتنو د بلوچو د اتحادیې په نوم مونږ جوړ کړ چې یو لیاقت نامې ده چې د سواتو د ګورتیو ان سبا امریکا کې ده هغه هم پکې ډېر فعال رول لوباوه.
بیا چې څه وخت نیشنل پارټي پاکستان کې بوټو بند کړله بیا په نیشنل پارټي کې پاکستان اسټابلیشمنت دا کوشش وکړ چې بلوچ پښتانه سره وران کی نو بیا بلوچ کم دی دغه نه ووتل د نیشنل پارټي نه نو بیا کبیر جان وی چې اوس خو د بلوچو د پښتنو د آزادۍ ټولن ته ضرورت هم نشته دی کنه ولې دا چې بلوچ زمونږ په لار نه ځي نو په کار دی چې مونږ ځان ته یو ګوند جوړ کو هم دغه وجه و چې کبیر جان ستوري او نور ډیر ملګری لکه ډاکټر شیر افضل شیرین او نور ډیر ملګری لیاقت مونږ د پښتون سوشل ډیموکراټک ګوند بنیاد کې خود او ډاکټر کبیر جان ستوري خو دی وبخي اوس په دې دنیا کې نشته هغه مونږ اول فورزت سندا یا صدر یا رئیس ته ګوند مقرر کړ مسعود صاحب د پښتنو د ټولنیز ولسوالیز ګوند د تګ لارې غټ ټکي څه دي او د دې بنسټ کې ښودونکي څومره کسانو په هغه وخت کې د کسانو خو ماته چې نومونه یاد دي مخکې مې یاد کړل ډاکټر کبیر جان ستوری خدای بخښلی او عبدالقدوس تندر خدای بخښلی اوس نشته ډاکټر شیر افضل خدای بخښلی اوس په دې دنیا کې نشته او شیرین د خدای ژوندی لري اوس پورې شته دی او لیاقت د فرانکفورت نصیر د فرانکفورت جلیل د فرانکفورت لالا اقبال د فرانکفورت دغه ټول اوس یا ژوندي دي دغه وره سره نورم ډېر ملګري خو په دې منځ کې راغله لاړل اوس نومونه به درته دروغ وایي چې دوی څه نومونه خو دا ماته اوس هم یاد دي که نه چې دا خلک وره سره کړه د دې ګوند بنیادي مقصد دا و چې موږ دلته دا محسوسه کړه چې پښتنو مسایل کمونیسټي نه دي پښتنو مسایل چې کوم دی اطرافي مذهبي هم نه دي که نه یعنې ایکسټریمیزم هم نه دی په کار دی چې موږ یوه داسې لاره غوره کړو چې په هغه کې او بل موږ دې کمزورۍ ته متوجه شو دلته چې تر څو پوره لر بر پښتانو یو بل ته لاس نیو ورکړی نو لاندې پښتانه ځان ته د دې جوګه کیدای شي چې ځان ته د سړیتوب ځای پیدا کړي پاس هم راته پته ولګېده چې تش افغانستان دی خو کلتوري افغانستان باندې چې کوم د پاسبان پروت دی نو دا د موږ د دې ګوند بنسټي غاده و چې موږ به د یووالی غواړو ولې دا چې دا موږ تقسیم شوي او ویشلي شوي او دا زموږ بنسټي مقصد و په دې بنیاد باندې تر نن ورځې پوره موږ کار کوو او انشاءالله تر هغې پوره به موږ کالاره کېننو چې څو پوره ژوندي وو او په دې منځ کې ډېرې ژورې او ټیټې راغلې خو موږ تر اوسه پورې خدای لوی فضل دی چې زموږ کم سیاسي لاره ده تر اوسه پورې بې اعتباره شوې نه ده که نه مسعود صاحب د پښتنو په سیاسي ډګر کې لیکوالان او شاعران څه کردار ادا کولی شي اصلي خبره ده چې زه په خپله یعنې دا دعوا نشم کړی زه لیکوال یا شاعر یم خو زما خپل خیال دا دی چې شاعر او لیکوال چې کوم دی که نه دا د یو ملي غورځنګ یو تصور پر ژوندي کولو کې یا یو چې دوی ورته په الماني کې هغه وایي کریاټي وایي یعنې نوی شی جوړولو کې دا یو امیجینیشن دغه خلک قوم ته ورکولی شي هر قوم کې چې شاعر او لیکوال ژوندی نه وي یا شاعر او لیکوال چې کوم د نه وي پکې هغه قومونه چې کوم د ژوندي نه شي کېدی که تاسو ټول ملي غورځنګونو ته وګورئ ټول ته وګورئ د هر شي ابتدا چې کومه چې شوې ده لیکوال او شاعر کړې ده که نه او بیا وروستو سیاسي خلک راغلی دی هغه شی مخ ته بوتلی دی خو نظریه پروګرام یو ویژن چې ورته وایي که نه دا همیشه د لیکوال او د شاعر د لاسه راغلی نو زه ځکه وایم چې شاعر او لیکوال دا د ټولنې ډېرې بنیادي ستنې دي او کوم چې دا نه لري هغه به بدبخت قوم وي که نه مسعود صاحب تاسو پښتون ولس ته څه پیغام لرئ پیغام خو زمونږ دغه دی چې پښتانه تقریبا نن سبا ټول په دې پوهېږي چې مونږ کوم حالات کې یو مونږ په دې پوهېږو چې افغانستان کې پښتون در په در دی نه سیاسي واک لري نه کلتوري واک لري نه اقتصادي واک لري که نه او لاندې پښتانو دغه حال دی چې پاکستان کې چې کوم دی تر پرونه پورې دوی ته د پېژندګالۍ نوم باندې نن هم ډېر خلک دا وایي چې ولې د دې صوبې یا د دې منطقې نوم پښتونخوا دی او زما غټ پیغام دا دی پښتنو ته او په دې ما یقین هم دی دا یعنې مصنوعي خبره هم نه ده دا باندې ما یقین دی ایمان دی چې څو پوره پښتنو په خېټه باندې دغه ډیورن لاین پروت وي دغه ډیورن لاین مثال داسې دی لکه سړی ګذر نو فالج ووایي زمونږ د افغان ملت په وجود کې به وینه حرکت ونه کړي که نه که چېرته مونږ بنیادي مسایل حل کوو او په دې مرکزي اشیا کې سټابیلیټیټ قرار راولو نو باید پښتون یو شي او د پښتون د یووالي دپاره مونږ مبارزه هم کوو دا د پښتون سوشل ډیموکراټک ګوند دا مرام دی دا بنیادي شی دی دا د کبیر جان ستوری خدای دې وبخي شیر افضل د خدای وبخي د دوی چې کوم دی
ارمانونه وکنه او ان شاء الله موږ په دې لار ځو او موږ په دې یقین لرو چې دا لار ته به موږ رسو. خو بیا زه اوس وایم چې موږ د تشدد مخالف یو. زموږ ګوند غواړي چې عدم تشدد په ذریعه باندې د خلک کې په پوهه په ذریعه باندې څومره ټولنه بالغه شي ا دومره سیاسي اصلاحات پکار دي. په ټولنه باندې اصلاحات منډل نه دي پکار بلکې هغه وخت کې اصلاحات لاس اچول پکار دي چې ټولنه امونږ د پښتنو بدبختی دا چې پښتنو په ټولنه کې دوه قوتونه همیشه په جنگ دي. یو قوت کنزرواتیو ورته وایي چې هغه وایي چې یا وخت تا کلار شي، بل قوت کوم د ځان ته پروګریسیو وایي هغه وایي چې منډه وایي موټر ته دکا ورکړي، بل بریک وایي. په دې موټر دکا کې او بریک کې چې کوم د مونږه اکسیډنټ کړی دی همیشه مونږه بایللې ده. په کار دا دی چې د منځ لاره ونیسو او پښتون سوشل ډیموکراټیک ګوند د منځ لاره ده. مونږه نه چې کوم د دومره بې طریقې منډه وهو نه دومره په شازو. مونږ غواړو چې پښتون ملت د خپل بلغت مطابق شي. خو بیا زه دا شی باندې زور ورکوم چې تر څو پورې پښتون ملت یووالی نه وي دغه بهرني قوتونه لکه څنګه مونږ جغرافیایي موقعیت دی چې هر چا په مونږ باندې کار باندې دا مونږ کې ګوتې وایي او چې څه وخت مونږ یو ملت شو او په یو هیواد کې راټول شو بیا به د پېښور او د کابل په منځ کې څوک ګوتې نشي وهلی کنه. او تر څو پورې چې دا د مونږ د وجود باندې کرښه وي زمونږ وجود به ویشلی وي زمونږ وجود کې به وینه حرکت نه کوي. نو دې دپاره مونږ کار کوو. خو بیا زه وایم چې مونږ ګوند غواړو چې دا د عدم تشدد لارې د یووالی راشي او دا ډېر ضروري دی. که څوک دلته امن غواړي، که څوک دلته ترقي غواړي، که څوک د دې منطقې سوکالي غواړي، دا زموږ پیغام دی او دا ملار ده چې پښتون باید ویښ شي، خپل ملت ته خپل حقوق ته ویښ شي. مسلمانان موږ ټول یو او اسلام زموږ د ټولو مذهب دی. مګر وګورئ نن دنیا ته عرب هم چې کوم د اسلام دعوه کوي خو خپل ملي مفادات هم ساتي. نن ایرانی هم د اسلام دعوه کوي خپل ملي مفادات ساتي. نن پنجابی وایي چې زه مسلمان یم خو د پنجابي مفادات اول ساتي. موږ پښتانه ته هم دا پکار دي چې مسلمانان موږ ټول یو د سره به بیا نه سره مسلمانو خو پکار دا دی پښتون ملت خپل ملي مفادات ته چې متوجه نشي دا موږ یو لوی خطرناک حالاتو سره مخامخ شو. د ټولو پښتنو ته که واړه دي که غټ دي که تعلیم یافته دي که غیر تعلیم یافته دي باید دې ته متوجه شي چې که چېرته نن مونږ سره په یوه لار نه شو په اتفاق نه شو دې لوی مرض خلاف مونږ اتحاد نه وکړو لار بر. زه بیا دا وایم چې نه لا په پېښور نه څه جوړېږي یوازې نه د کابل نه یوازې پېښور کابل کندهار کویټه او دا باید چې یو بل ته لاس ورکړي. د دې لوی مرض نه ځان خلاص وو چې دا اوس په مونږ باندې د دنیا لوی قوتونو تپلی دی. او دا زما سوچ دی خدای دې وکړي چې پښتانه خپل حقوق ته بیدار شي خپل سیاسي کلتوري او ژبني حقوق وګټي. مسعود صاحب تاسو څخه یوه نړۍ مننه چې زموږ ادبي او سیاسي حجره کې مو ګډون وکړو. زه د ستاسو نه ډېره شکریا کوم چې ما ته هم دا موقع راکړه چې زه د څو خبرې تاسو سره وکړم. زه تاسو ته بریالیتوبونه غواړم، ستاسو حجره ته زه نیکمرغۍ غواړم او زه امید لرم چې ستاسو حجره به ورځ په ورځ کال په کال وخت په وخت کامیابیږي او خدای دې وکړي.